آزما چکے بھگت لیا عذاب کو، انقلاب چاہیے تو ووٹ دو کتاب کو، انقلاب چاہیے تو ووٹ دو کتاب کو، دھوکے باز لالچی فریبیوں کو چھوڑ دو، دھوکے باز لالچی فریبیوں کو چھوڑ دو، کالی رات کا حصار روشنی سے توڑ دو، روشنی سے توڑ دو، کون روک پائے گا ابھرتے آفتاب کو، انقلاب چاہیے تو ووٹ دو کتاب کو، انقلاب چاہیے تو ووٹ دو کتاب کو، عام آدمی کا زندگی سے بھر گیا ہے دل، عام آدمی کا زندگی سے بھر گیا ہے دل، لوٹ مار کی بلائیں ہر خوشی گئی نگل، ہر خوشی گئی نکل، ہائے بے رحم خزاں کو چل گئی گلاب کو، انقلاب چاہیے تو ووٹ دو کتاب کو، انقلاب چاہیے تو ووٹ دو کتاب کو، ووٹ دو کتاب کو، ووٹ دو کتاب کو، خیانتوں کا کاروبار پورے زور و شور سے، خیانتوں کا کاروبار پورے زور و شور سے، اقتدار چھین لو امانتوں کے چور سے، امانتوں کے چور سے، چہرہ منافقت سے نوچ لو نقاب کو، انقلاب چاہیے تو ووٹ دو کتاب کو، انقلاب چاہیے تو ووٹ دو کتاب کو، ووٹ دو کتاب کو، ووٹ دو کتاب کو، عدلیہ میں کوئی بھی غریب نہ ذلیل ہو، عدلیہ میں کوئی بھی غریب نہ ذلیل ہو، پیشیوں پہ پیشیوں کا سلسلہ قلیل ہو، سلسلہ قلیل ہو، فیصلوں میں یاد رکھو حشر کے حساب کو، انقلاب چاہیے تو ووٹ دو کتاب کو، انقلاب چاہیے تو ووٹ دو کتاب کو، کشت و خون بے شمار عرض کاشمیر پر، کشت و خون بے شمار عرض کاشمیر پر، نیند کی غنودگی ہے عالمی ضمیر پر، عالمی ضمیر پر، ایک قوم بن کے ہی چکائیں گے حساب کو، انقلاب چاہیے تو ووٹ دو کتاب کو، انقلاب چاہیے تو ووٹ دو کتاب کو، ووٹ دو کتاب کو، ووٹ دو کتاب کو، سرزمین انبیاء پہ ظلم اسرائیل کا، سرزمین انبیاء پہ ظلم اسرائیل کا، ختم ہو محاصرہ شب غم طویل کا، شب غم طویل کا، کاوشوں سے کم کریں گے ملی اضطراب کو، انقلاب چاہیے تو ووٹ دو کتاب کو، انقلاب چاہیے تو ووٹ دو کتاب کو، اب نظام مصطفیٰ کا ہی قیام چاہیے، اب نظام مصطفیٰ کا ہی قیام چاہیے، معاشرے میں افضال عدل عام چاہیے، عدل عام چاہیے، جرم کو مٹانا ہے اٹھاؤ احتساب کو، انقلاب چاہیے تو ووٹ دو کتاب کو، بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده ونصلی علی رسوله الکریم. بس دمو عزت مندو کشرانو او مشرانو جمیل سراد دی اول مانو مو ډیره زیاته شکریا ده کو سدیمو غریب کوچی قوم ته دی خپل تشریف راوړو او مو د پیټیای هغه کورکونونیو سمو الحمدلله بابا ته په جوات دایلی شوی دی، سمو د جنازې 2 لک روپۍ ته نه راخیستې دي او مو د جنازې ځای په جوړ کړی دی، مو ته چوک ګوته نشي اوږدوی چې دغو پیسې په خپل ځان باندې لګولي دي او نن مو څه کله دې جنډې لاندې ځان راوستو، انشاءالله مو به مطلب دی چې د دې دپاره څه څوره قرباني کولی شو، انشاءالله مو به کوو، صرف د علماو دپاره ویلې چې مو ته زړه کې کرکې راغله چېرې د کومې پلټۍ دي یا ویلوړې دي که نه او ډلونه باجې څه کومه نمونه کارونه دوی شروع کړي دي، نه انشاءالله اوله نه دا پلټي په کورم ایجنسۍ کې انشاءالله مخکې جیت شوي دي، بیا به انشاءالله جیت کېږي. ما دا خبره ده چې هر یو کارکون په خپل کور کې هرې ښځې ته دا ویلی شي چې کله مطلب دی چې نو نسم طریق
ووټ والی شي او په کتاب دی وایي ډېره مننه ټولو